دی عمر رضی الله تعالی عنہ د اسلام راوړلو واقع هم ډیر عجیبه ده. یو ځل نبی علیه الصلاۃ والسلام چې کله ډیر تنگ راغی د کافرو د تکلیفونو نه، نو الله تعالی سوچت کړو ای اللهم ايد الاسلام باحد العمرين، الله دا اسلام مضبوط کا په یو د دوو عمرینو سره. الله په دې دوو عمرینو کې یو مسلمان که چې اسلام په مضبوط شي، ځکه دا په مکه مکرمه کې دوه زورور سړي وو، یو عمر ابن هشام چې هغه ته مونږ او تاسو ابو جهل وایو، عمر ابن هشام، او دویم عمر ابن خطاب رضی الله تعالی عنہ. الله په دې دوه عمرینو کې یو عمر مسلمان که چې اسلام په مضبوط شي، ځکه دا دواړه ډیر زورور دي او مونږ ته ډیر زیات تکلیف دی. دا دعا نبی علیہ الصلوۃ والسلام به بار بار غوښتله. نو مکی مکرمی مشرکین راټول شو دارالندوی ته، د دوی د جرګو چې کوم ځای و، په هغې کې دا مشوره کېده چې د دې پیغمبر سره آخر څه وکړو، زره به موږ څنګه خلاصېږو. دا مشوره پکې کېدله. په دې کې ابو جهل هم ناست دی او د عمر رضی الله تعالی عنہ پکې هم ناست دی. د عمر رضی الله تعالی عنہ پاڅېد او دا توره راویسته، یو کړس یې وله ورکړو. مړی څه مسله خو راښ کړې د دې پیغمبر نه، یو تن دی ټولې په لړزان کړي، زم چې اوس یې له سر راوړم چې دا خبره واره کړم چې کیسه له خلاصه کړم. ابو جهل ورته وی عمره کو دا کار دی وکړو نو سلو خان درله په انعام کې دي. څو خانو؟ سلو خان درله په انعام کې دي، کو دا کار دی وکړو. وی یقیني؟ وی او وی اوس یې تماشا کوه چې سر یې له پخپو کې ورته وکړم. دارالندوی نه په سخته غوسه کې ووت، را روان دی په نبی علیه الصلاۃ والسلام پسې، د هغې په مرګ پسې را روان دی. په لاره کې ولې یو صحابي مخې له ورغی، سعد رضی الله تعالی عنہ. وی عمره خیر خو دی، ولې ډېر وارخطا رواني په غوسه کې، چېرته رواني؟ د نبی علیه الصلاۃ والسلام دا نوم مبارک ډېر په بدو الفاظو واغستو. وی زم په هغه پسې چې دا سر تېنه قلم کم چې دا خلک تېنه وزګار کم. سعد رضی الله تعالی عنہ ته وویلو وی عمره دا نشي کولی، دا نشي کولی. ته ولې نشم کولی؟ بس نشي کولی، هغه ته نږدې کېدی نشي. نو وی ښه ګویا چې تم صابي شوی دغه ملګری شوی کو، تم بې دینه شوی، خپل د پلار نیکه دین دې پرېښی دغه ملګری شوی کو. سعد رضی الله تعالی عنہ ته وفرمایل وی او زم دغه ملګری یم، د دې ځای نه ته زما نه قدم هم نشې اړولی په هغه پسې. عمر رضی الله تعالی عنہ پې توره راویسته، وی چې لومبی ستا کار تمام کم نو وروسته به په هغه پسې ځم. چې د پې توره واړوله، سعد رضی الله تعالی هم تورې ته لاس کو. قریب دا و چې په یو بلې ګزارونه کړی وې، خو د سعد رضی الله تعالی عنہ د خولې نه یوه خبره ووته، وی عمره ما او زما محبوب صلی الله علیه وسلم پرېږده، خو د خپل کور فکر دې وکړه. پیغور یې ورکړو، د خپل کور فکر دې وکړه، ستا هغه اوښې او غخور خو دې مسلمان شوي دي، ته چې د کمې هستۍ د مرګ دپاره روانې په هغې باندې ستا خور ایمان راوړی دی. وی دا دې راته څه وي؟ وی او که نه؟ وی عمر او د هغه کور ته اسلام راغلی دی، زما چې لومبی خو د دې خپلې خور نه سر قلم کم. په سخته غوسه باندې روان دی، د خور کور له ورغی او چې ورغی ورته دیکه ورکړه، ور دا طرفه کلکو چې ورکلک د ور سره غوږ کېښودو، نو هغې له د هغې استاذ راغلی و او قرآن یې ورته ښودو. د عمر رضی الله خور چې کوم ده، اوښی چې کوم دی، یو صحابي دی، استاذ دی، هغه راغلی دوی ته قرآن ښایي. د چې د قرآن اوازونه واورېده، او دا خبره خو رښتیا ده، هغه خو یقیني مسلمانان شوي دي. د تورې دا موټی چې دی په دې باندې راکېښودل په دې دروازه، وی ور کولاو که خور یې پوه شوه چې رور مې راغی، پوه شو را باندې. نو زر یې هغه استاد چې و هغه ته وي ته کوټې ته لاړ شه، ته پټ شه. هغه هم ویرېده چې عمر راغی، نو هغه ډایرکټ کوټې ته ننوته او د کټ ته لاندې پټ شو. وی ته میلمه او زه یې خور یم او دی وښی دی، که زموږ سره یې هر څه وکړو، خو ته پردی سړی ته پټ شه. هغه یې پټ کو او دا خور یې راله ور یې ورته کولاو کو. چې ور یې کولاو کو، د په دې اوښي باندې ورمنډه کړه، د مرۍ نه یې ونیو او د تورې په دې موټي پې راکېښودل. تا اسلام راوړی دی. چې کله په هغې ګزارونه شروع کړو، نو دا خور یې منځ لراله، دا خاوند او دا رور یې خلاصول، چې د دوی په منځ کې خلاصونو کې چې کله خلاصون یې کوو، د عمر رضی الله تعالی عنہ چې څپېړه واړوله او په دومره زور سره د خور د مخ له راواچوله چې د هغې د مخ نه د وینو دارې شروع کړې. عمر رضی الله الله ډېر لوی طاقت ورکړی، ډېر زورور طاقت یې چې څپېړه یې تاو کړه، د خور دا مخ یې پې وو، نو د خور دا مخ د دې ګوتو سره وشلېدو او د وینو دارې ووالې.
او د عمر رضی الله تعالی عنہ په مخ باندې دا داري ولګېدې او په دې کپړو دا داري ولګېدې چې خورې دی وینو ته وکتل په جړا شوه وی عمره یو خبره واوره زما کو ته عمر ابن خطاب د خطاب زوی نو زه د خطاب لور یم ګورې زه دې خور یم زم بل څوک نه یم ته کو ځان ته زورور وای چې زه د خطاب زوی یم نو زه د خطاب لور یم زم ستانه کم نه یم اسی ځان مستړی کوا کو بدن مې وی ټوکړي ټوکړي کړي د اسلام نه واپس کېږم نه زم د خطاب لور یم اسی ځان مستړی کوا عمر رضی الله تعالی چې خور ته وکتل جړا ته وکتل وینو ته وکتل تر سراغه تر سي پزړه کې راغی وی خزه دا پرې دوا خو چې دا کم کتاب تاسو لوستو دا مال لګ را کوي دا لګ مال را کوي خوري ورته نه شم درکولې وی ولي وی ته پلیتی ته کافری قران پاک کتاب دی دا مون کافر له پلاس کې نه ورکو دې ته تلاس نشي لګولې عمر رضی الله عنه خلک خو راته وایي کنه لک خو راته وایي کنه او دنه چې استاد خبري ووري دی چې د عمر اواز خو بدل شو خبري خو بدل شي هغه ډایرک د کوټې نه وروت د کوټې نه وروت او قران کولاو کو وی عمر واورا او لومبه دا آیت چې څنګه راوړو نو دا آیت راوخته دو انی انا الله فاعبدنی واقم الصلاه لذکری ډایرک دا آیتو ز الله ما زما بندگی وکي او مون زما د یاد د پاره وکي دا آیت چې وورد عمر رضی الله تعالی عنہ عمر رضی الله تعالی عنہ فرمایل وی خوري زه غسل کومه دا قران مال لک پلاس کرا که زه لک خپل کما او په کوم خسته چې تا ایمان راوړې د ما غلبو زه په ایمان راوړم عمر رضی الله تعالی عنہ غسل وکړو قران خپل کو او خور ته ایمان نبی علیہ السلام لبوزه چې زه ایمان راوړم وزدلته نبی علیہ الصلوۃ والسلام په دار ارقم کې د خپل صحابه سره ناشته ځکه په مکه کې دا خبره خوره شو وی عمر تور اغست او د نبی علیہ السلام په مرګ پسې وته دي ټول مکه کې خبره خوره شو کنه عمر تور اغست او نن دا قسم کړه د پلات او په منات او په عزا باندې چې نن به د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم سر قلم کو پدې پسې وته دي نبی علیہ السلام په دار ارقم کې د صحابه سره ناشته تمام صحابه پریشان دي چې دې راشي نو موږ بس کو ځکه د جهاد حکم خلا راغلی نه دی وجلې خوشونه نو دغه زمونږ محبوب ته نقصان ورسې موږ بس وکړو په دې کې عمر رضی الله تعالی روان دی او سیده ورغه په دار ارقم باندې وردن نشو نبی رسول الله د خپل صحابه سره ناستو چې دی وردن نشو صحابه کرام د تورونه کړس وست ټولي توري راويستي چې زه عمر خو رسید کنه نبی رسول الله ماته فرید وای ماته یو تن به نه خو زید خپل زینا نبی رسول الله ډیر زیات بہادر وخا صحابه کرام فرمای وی مونږ په ټولو کې زیات بہادر چې هغه نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو ورځ مدینه منوره کې د شپې او د دماکي غونته आवाज وشو لوی درز وخته د شپې تمام خلک د کورون نه غلې غلې رو چې څه چللې صحابه کرام فرمای چې مونږ رڼاګانی لګولې او مونږ سوره معلومات کولو نبی علیہ الصلوۃ والسلام په شاتور اسپاندې بغیر د اسنه راغ زمون په خوا کې ودرېدو د اسنخ کتر اكو شو یوده شه ما د مدینه منورې نه ګر چاپېره چکر ولګو اس نشته مونږ چې د کورون نه راوته نبی علیہ السلام شاتور استختلو بغیر د زنا بربند استختلو او مدینه منورې په بیا ګر چاپېره کتلې و چې یوده شه اس نشته ما معلومات وکړو دومره نبی علیہ السلام بهادر وو نو نبی علیہ السلام فرمایل ویړک په نو وخی ما ته را پرې د ز پوښو دی پوښه نبی علیہ الصلوۃ والسلام سیده ورغه او د عمر رضی الله تعالی عنہ د دې گریوان نه ونیو یو عمر وای په کوم غرض راغلی عمر رضی الله تعالی عنہ یزلی فرمایل ای قسم په الله چې نبی علیہ السلام سما دې گریوان تلاش کو کنه او زه داسې وړه کولم چې عمر په کوم غرض راغلی وی قسم په الله د سر د وختونه والا ترخپو پوری را نخولي وتی وی چې صرف زما د گریوان ته لاس راواچو زما د بدن د خلو لون شړب شو هر وخت مې نه غنی غودرېدو دومره د نبی علیہ السلام روبو عمر رضی الله تعالی عنہ فرمایل اذا الله محبوب کلمه راتوایا الله محبوبه کلمه راتوایا چې عمر دا خبر وکړه وی ما ته کلمه وایا دلته صحابه کرامو د نارای تکبیر اوازونه شروع کړو صحابه کرامو چغې شروع کړې الله عمر مسلمان شو دا توقع امید د چاو خدلته نبی علیہ السلام دعا وغوښتې وکنه الله اسلام مضبوط کی په یو د دوه عمرینو نه
خاطر عمر رضی الله تعالی ایمان راوړو نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته فرمایل وی دا الله پیغمبره دا کوم دین چې تا مونږ ته راوړی دا کوم قرآن چې تا مونږ ته راوړی دا یقیني حق دی نبی علیہ السلام قسم په الله چې دا رښتینی دین دی بیا پټ په دې کوټه کې ولې ناست یې عمر ته فرمایي بیا پټ ولې ناست یې نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته فرمایل ما ته دا الله حکم لا نه دی شوی زه ښکاره تبلیغ نشم کولی ما ته دا الله اجازت نه دی شوی عمر رضی الله تعالی تورې لکړاس ورکو وی عمر خو لاړو دی خو به اوس اعلان کوي عمر پټ تبلیغ نشي کولی عمر پټ په کوټه کې نشي کېناستی زه خو لاړم ما خو د خپل ایمان اعلان وکړو او لاړ مکې مکرمې ته ودرېدو وی ای خلکو واورئ عمر ابن خطاب د نن نه بعد مسلمان دی او کو په چا کې طاقت وي نو وړاندې دي شي هلته کې ابو جهل او ملګري ناست دي چې عمر رضی الله تعالی د نبی علیه السلام سر راوړي موږ له او دلته عمر په مکه کې اعلان وکړو د بیت الله شریف سره خواته وی زه مسلمان شوم او د نبی السلام خلاف چې څوک را مخکې شه دا د الله رحم دی رحم دا عمر چې کله ایمان راوړو اسلام راوړو هغه تکبر هغه غرور بیا هغه نو بیا عاجزي وه ما درته اوس وي حسن رضی الله تعالی فرمایي وی د اختر ورځ وه د اختر ورځ وه او عمر رضی الله تعالی د کوره ووتو وی په کپړو کې ټاکې لګېدلې وي وی قسم په الله چې ما شمارلې د عمر په کپړو کې 12 ټانکې لګېدلې وي ځای په ځای کمیش لیدلی و هغې ته به یې ټوکې ګنډلی و 12 ځای کمیس ته ټانکې لګولې وي بیا د عمر رضی الله تعالی سادګي وخه دا ولې دا یره راله د الله نه یره راله بیا دا عمر رضی الله تعالی عنہ په جماعت کې ناست دی داسې ځان له ناست فکر کو چې په جړا شو دا اوښ کې په دې ګیره را روانه شوې دا اوښ کې په دې ګیره به یې د صحابه کرامو ته راټول شو امیر المؤمنین ولې څه چلو شو ولې جاړې وی جاړم په دې باندې چې زه د مسلمانانو بادشاه یم او د قیامت ورځ به وي او الله تبارک وتعالی به د عمر د دې ګریوانه ونیسي او تپوس به دې کوي چې عمره د فرات په غاړه باندې یو سپی د تګې نه مړ شوی او بادشاهي ستا وه د فرات په غاړه باندې سپی د تګې نه مړ کېده او بادشاهي ستا وه ته هغه ته اوبه ولې نه وې رسولې زه به الله له څه جواب ورکوم زه به الله ته څه وایم زه به ځان څنګه خلاصوم دا عمر بیا